चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि मज़ीद आने वाली नई वीडियोस आपको मौसूल हो सके। बहुत शुक्रिया। बिस्मिल्लाह रहमान रहीम कतुन को मुंगदा वलाड़ियो द बरा स्वात बाला सुर टाप पांदी और जमुंग सर दल तक अकबर सैद से वलाड़ ले ددن بدد علاقے مبارک کی ددی موسم مبارک کی ددا تاثرات اخلو اکبر سے دور ډیر مننه چې تم له وخت راکو ددی سے مبارک زم غدی کتون کو تلګ سوا چې دا فاصله سونه دا موسم مبارک بسم الله الرحمن الرحیم اول خو منګ تاسو دل دګی برات لو مو شکریا دا گو تاسو دا غی ډیر تلاش تیم دل دګی راغلی او دا زه خو چون کی د درشیر نه د مټ نه ورتا داسې درشیر ته یو 10 کیلومتر لار ده او بیا د درشیر نه دی زیته داسې یو 5 کیلومتر لار ده او ډیر یو خاصه زیره او دا زمونږ د وزیر اعلی محمود خان سیف چې دا ډیر یو خپل ځای جوړ کړی دی برابر کړی دی کوم روډ تاسو ویني په دې روډ منی ماغوی ډیر زیاته خرچه کړی ده او داسې ښکار لکه بیخي بالکل جی تاسو کتے چھ من پخپل پد روڈ رالو انفراسٹرکچر ڈیر مطلب مزدار سڑک جوڑ کڑے دے ڈیر کولے سڑک تے دا رضا بھائی بتس توم خی رضا بھائی لک دی ویڈیو کی دا روڈ ترا ولا روڈ چھ دے بالکل سم مسالا نشتا ڈیر مزدار روڈ دے او موسم فبارہ کسے موسم ڈیر یخ موسم دے سیلے چلی گی موسم خدا سے جولائی پمیاش گرمی کیم دا سے یخ وی دلته کې نورم ټورست ډیر زیات زیرازي خاص کر د جمعې په ورځ باندې دلته کې دا ټورست شي دا ډیر زیات وي او موسم چې تاسو خپل باندې دا کته شي په دې غرونو باندې شي دا لوړی روان دي ډیر یو ښایسته او ډیر سوهانه موسم دی او بل دا ډیر پهونچای یعنی په ټاپ باندې دی تاسو کته شي د دې نه پوره سیمه چې دغه ښکاری دغه درشیله دا اقوا چې دی نه لګه دا خوځخیله دا پتی پورو شین دا ټول ځینې چې دی رخکاری کبل طرف ته مونږ یې وګورو نو د دې نشین دی دا پوره طرف پر ټول ښکاری چونکی کتون کو دا وس لړا او داغه فوج باندې دا تاسو صحیح طریقې سره نخ کړی دا غرونه نو ډیر یو زبردست منظر دی ډیر دل فریب او ډیر دلکش منظر دی او ډیر زبردست موسم دی دی ورځو کې زمونږه یخنی وشوه او مونږ چې صدر واچو ځکه چې ډیر زیات یې خسیدای چې دی د جولای په میاش او بیا د یخ موسم د تاسو لري شي د لوري روان دي دا ډیر خپل موسم دی ها اکبر سید نو دلته کې تاسو څه واړی نور څه د فیسیلیټی شي چې هغه علاقه خلکو ته څه فائدہ وشي خو دغه وایو چې سیلانیان دلته ډیر زیات راځي او دلته کې د ټوریس سپاټس داسې نشته چې باغیږي چې د میلمنو د پاره داسې سمیلاویږي یخ بوتل یا داسې چای ناشته وغیرہ سمیلاویږي